پیروپلور او راکړه ورکړه لرغونو زمانو د انسان د ژوند مهمه برخه ده او د بشري ژوند پرمختګ تر ډیره پر همدې چار ولاړ دی. خو کاروبار او سوداګري خپل اخلاق او ځانګړي ارزښتونه لري. د کاروبار اخلاق او د چلند ارزښتونه یې که کسان وي او که ادارې او یا ټولنې هم له پیرونکي او هم له پلورونکي سره تړاو لري. دواړه خوا یې باید ورته غاړه کیږدي. د ټکنالوژۍ له پرمختګ سره افغانستان او پښتونخوا کې د کاروبار او پیروپلور خدمتونه لا غوړېدلي او د ټولنو هر پول ته رسېدلي. خو پوښتنه دا ده چې څومره کاروباري اخلاقو ته درناوی او پام کیږي. تاسې غږ نننۍ خپرونه کې پر همدې غږي و استاد سره به پر ټلیفون او د انټرنیټ له لارې هم خواله کوو، هم به مو لیکلي نظرونه درسره شریکوو. خو راځئ پیل کې ستاسې یو څو ویلي نظرونه واورو چې څنګه دواړه خواوې یو له بله ګیلې لري. تر ټولو مهم شی په راکړه ورکړه کې زما په نظر اخلاق دی، چې دا تر مشتری باید دوکاندار په دې کې ډېر احتیاط وکړي، ځکه چې مشتری خو هر یو راځي. دوکاندار سر و کار او وظیفه یې دغه د مشتریانو سره دی، د راکړه ورکړه معامله یې دغه دی. که مناسب رفتار وکړي، ښه خبرې وکړي، که نه د بد اخلاقي به سړی ونه کړي. دوکاندار باید تیج ونه کړي که څه رقم بد اخلاقي به د مشتری سره بد خط رفتار وکړي، ښه رویه وکړي که هغه مشتری بیا سبا راشي. تاته اگه سبا دغه جراب لس رپیدي ته په شل رپ یا پنځو سو باید که هغه خو ناجایز کار ده، هغه باید پنځه رپ ګټې به وکړي. دلته په سلو کې بعضې لس فیصده مشتریان راځي چې هغې موږ سره جنجال کوي، په لس روپۍ هم په شل روپۍ، او دې کې باقاعده شل روپۍ پاتې کیږي موږ ته. او داسې مشتریان راځي چې موږ دا جوړې پټوي، موږ سره لانجې هم کوي، خو کې واچوي خوښې نه شي یا خوښ شي او پیسو کې لانجه کوي، بیا یې پرېږدي لاړ شي. نو د هغې په دغه کې موږ ورته ووایو چې وای اخیستی نه شي او خپو ته اچوئ. نو باقاعده هغوی موږ ته بد الفاظ هم استعمالوي، نو موږ په هغې بدل کې موږ ورته شی نشو ویلی. نو د دوی نظرونه خو ما واورېدل. ګن پلورونکي او کاروباري شرکتونه د پیرودونکو خدمتي څانګې لري او د خپل کاروبار ښه والي لپاره پیرودونکو ته خدمتونه وړاندې کوي. کابل کې به یې له ښکلا ځدراڼې واورو چې د کاري اخلاقو په اړه خپله تجربه راسره شریکه کړي. ښکلا، تاسو لیکلي وو چې د مشتریانو د خدماتو یا خدمتونو څانګې ته د ستونزې حل لپاره ورغلې وې، نو هغوی نورې ستونزې درته وزېږولې، که خپله کیسه راته وکړي څه درسره پېښ شول؟ مننه کوم په لومړي قدم کې اوریدونکو ته او تاسو ته سلامونه وړاندې کوم. هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. په دې اړه خپله تجربه تاسو سره په دې ډول شریکوم چې یو څه موده مخکې ما د مشتریانو د خدماتو څانګې ته البته زنګ وهلی و، ځکه ما مشکل لرلو تلفوني خدماتو کې. نو هغه رویه خو یو طرف ته چې څومره په بېحوصلګۍ او ترخه لهجه یې خبرې کولې، او هغه هم بل طرف ته چې مشکل راته حل نه کړه، همدا چې تلیفون مې قطع کړه د شخصي شمېرو نه ما ته زنګونه شروع شول، او زما وایبر ته زما شمېرې ته زنګونه شروع شول. او ډېر زیات ترې وویل چې هغه داسې ویم چې وخت کې زنګ ولی و مشکل دې لرلو. ما اول په دې ارامۍ سره وغوښتل چې د ځوان پوه کړم، ورته مې وویل چې په دې سختو شرایطو کې چې د یو ځوان ته د دندې پیدا کول سخت دي، ته دا دنده لرې، کوشش وکړه چې وی ساتي دو دی سر ته ورسوې. زه کلی شم د تو نه مرکزي دفتر ته شکایت وکړم چې شمېره دلته ده. کپلان راته وویل ښکلا چې د مشکل بیا حل شو، پای ته ورسېد که څنګه؟ نه متاسفانه، په هماغه شېبه کې یې ومنله، تلیفون یې قطع کړ، مزاحمت بند کړ، ویل متاسفانه خپلو نورو ملګرو ته یې زما شمېره ورکړې او مننه ډېره زیاته. ښکلا ځدراڼې له کابله راسره غږېده او خپله کیسه یې راسره شریکوله. ډېره زیاته مننه. ورځو اسلام آباد ته له هغه ځایه راسره حاجره وصال ملګرې شوې، دا به هم خپله کیسه راته وکړي. د ډیورین کرښې بله غاړه کاروباري اخلاق څنګه دي؟ نو که تاسو راته ووایئ چې هلته د کسټمرز یا پیرودونکو حال پام کیږي او ورته خوشحاله ساتل کیږي؟ ډېره مهرباني، زما طرف ټولو ته سلامونه. دلته څونه پر چې ما کتلی دي د پېښور د چارسدې او د مردان مارکیټونو کې چې کوم دوکانونه دي، نو دا هغه ټول دوکانداران زنانو سره او خاص کر ښه اخلاق چلی او ښه د مقدسو رشتو الفاظ ورله استعمالي، لکه مورې، خورې، ترورې، ځکه چې دا د کمرشلیزم دور دی او هغوی د خپل پروډکټ خرڅول وي. که هغوی چا سره بدتمیزي وکړي یا د اخلاق و خیال ونه ساتي، نو د هغې لکه شهرت به خراب شي، هغوی ته به بزنس کول ګران شي، روزي روټي به ورته ګټل ګران شي. که نه نو هغوی کسټمر خوشحاله وساتي. همدغه اخلاق چې کسټمر خپل پیرودونکي خوشحاله وساتي دوی ساتي.
کسٹمر ته او چون کې د خپل هغه تم یو پروډکټ اغشتلی یا نو هغه کوشش کوي چې په لوئست پرایس کې خنخه سیز واخلي کنه چې دا کسٹمر او دا دکاندار جوړ راشي نو ډیره خدا او بس جوړ رانه شي نو په خپل مخوالي بل خپل مخوالي مننه هاجر وصال ولا سم بدر سره خبرې کولې نو همدا موضوع پر فیسبوک هم لته سره شریک کړی و نو ځین نظرونه مو چې را سره شریک کړی و یو څو به درته ولولم نو سباون هوتک لیکي چې په افغانستان او پښتونخوا کې د آزاد بازار اخلاقونه نشټون خپل سوداګر او شرکتونو ته د ناروغ سیالي لار هواره کړی ده او شاهد الله ساحل بیا وای چې ک د چا پر تیرا مسکانوي نو دای وای چې باید د دکانداري ونه کړی او احسان الله بیا لیکي چې ډیر ځله داسې شوی چې د سود سودا پر مهال پیرون کی ته یو تیزور خرکړي او بیا دکانداري او پلورونکي بل څه درکړي نو تاسو غږ خبرونه کې را سره ملګری او نن پکې پر دې خبرې کوو چې افغانستان او پښتونخوا کې کاروباري اخلاق ته څومره درناوی او پام کیږي نو په دې متاثر خبرې وکړې چې لږ دمه بیرته راستنیږو بیا به هم لاته سره د ټلیفون او د غرض انټرنټ لپاره خبرې کوو تاسو به را خپل تجربه شریکوي نو چیرې مزه را سره اوسئ څلغه خبرونه ته بیا هم ستلی ماشینن پکې پر دې خبرې کوو چې افغانستان او پښتونخوا کې کاروباري اخلاق ته څومره درناوی او پام کوي سره به بیا هم د ټلیفون او انټرنیټ لاله خواله کوو نظرونه به مو هم راخلو خو راځي اوس د کندهار د خلکو یو څو خبرې واورو کله چې زه یو دکان ته ورغلی یم د ګراکانو سره په خارج کې او په داخل کې په خارج کې چې کله ورغلم چې هر څو نه یو شی مثال د خبرې یو زړه ټکر رانیسم اټکور ماته لاس واري هغه نفر راخستې دي رشکره کړې دي خو بل اخر دا وسلانه د ختم مسوي چې هغه شی مارانی ولې دي نمې دي رانی ولې د دکان څخه راوتلایم خو بیا هم پر هغه سربېره د زما سره ډېر ښه اخلاق کړی دي منګر دلته په کندهار کې زدا تجربه لرم دلته په عیني شکل باندې زه دکان ته راغلم یو تو شی مې پکارو چې هغه مې یو وری کتلې دي دوه واری مې کتلې دي او هغه ماته وای وای تینا سره نیولای زما ځړم رحمت کړی دي او زه راغلی په دې پسې مې چې زدا چه ایرانی سم هغه نو ځکه زما زما یو سکړې بل اخر هغه جنس می پریشي دي سودا می نه کړه د بل دکان د زور تللې نه زولې بیردلم چې بل ځای داسې او بد اخلاقی را سره ونه سي دکانداري چې ده هغه وخت پر مخ لایفه هغه وخت مشتاق په دکانداري پر مخ تا کولای شو کله چې مشتاق ته یو ګراک راشي مشتاق باید په شو اخلاق تر د هغه سره اخلاق وایو هغه موږ دې ته آماده کړی دی چې موږ څنګه تراشي هغه باید موږ دا څل پاک هغه ته ونه وایو چې هغه خدای نه خسته دی لامل کې چې هغه خپاسي یې موږ د سکندری خوځي همدلته کندهار کې تمیګو حالت به لکغلی باقی بنا ورو چې د کندهار د سوداګری خونې کې کار کوي ستاسو د معلوماتو پر بنسټ او دغه کسانو غوونه خو موارد خبرې موارد چې په دغه ولایت کې خلک د دکاندارانو له خلکو څومره خوشاله دي بله السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني باید دوی چې موږ په تیر څو کلونو کې زموږ په دکانداري سیستم یا په طرز العمل یا په عکس العمل کې ډیر تفاوت راغلی دی نظر وکړه الحمدلله اوس په کندهار کې سوپر مارکیټونه کوچنی په هر حصہ کې د شهر سره او زموږ نارینه او شجینه دغه د کور وڅلای شي او هلته سودا کولای شي او اوس په طرز العمل یا په خرڅولو په اخلاق کې ډېر تفاوت راغلی دی او خلک یا مشتریان د دکانداران څخه فعلا خوشاله دي نظر خا د دوه کسانو غوونه مو خبر مو شوور د کندهار دی غګیدل دوی ویل چې په کندهار کې هغه سي لا تر اوسه د پلورونکو یا پلورنځو کې هغه اخلاق نشته لکه په بهر کې شوی چې خپل پلور غوړوي خلکو سره سم چلن وکړي دا حالت اوس حالت داسې نه دی دا چې دی چې هر ځای به هر ځای غشتنه سړی نه کوي هغه جامعې چې هغه ډېر پرمختللې دي موږ کم از کم څه ویش کاله جنگ تیر کړی دي موږ خلک د دنیا پر طرز باندې دروسه برابر نه دي او خپل د خریدو پروش هغه څه چې باید وسه په هغه اندازه موږ هم فعلا نه غوښتنم 100% نسخه ولای چې هغه څه چې په خارج کې دي هغه
اول خارج کې پر هر شی باندې نرخ نمشته دی، ضرورت ته نهسته چې دا په څو دی او دا څنګه دی، هر شی هلته لیکل شوی دی او هغه اخلي او پیسې تاجه کې خپل شرته. ولې په کندهار کې نظر په خواته اوس مدکول چې هم هغه څه د خریدو په ډیر شوی دی، او هم داسې بل هم درته وایم چې د خارج څخه زموږ دوستان دي راځي، د کاناډا څخه، د امریکا څخه، او هغه د لیر ډیر شان دي. ډیر زیاته مننه تاسو هیله خی د کندهار کې د پلور او د غرز د پلورونکو د اخلاق او د پاړه په کابل د کندهار کابل تور ځل ته مریم عمر خیل ټلیفون پر لیک را سره ده. نو مریم خبرونه ته خرغلی، تاسو خپل کاروبار لري که خپل تجربه ته وایي چې د څه ډول چلند سره مخېږي په کار پر مهال؟ ډیر زیات مننه کوم. دلته په افغانستان کې لومړی خو باید زه دا ووایم چې د آزاد بازار لپاره هغه قوانین یا اصول او معیارونه چې د میرمنو لپاره چې دوی کوچنی سوداګري یا کوچنی کاروبار لري د هغو لپاره اصلا نشته. تقریبا د 15 کالو راهیسې کېږي چې زه خپله د میرمنو د لاسي صنایعو په برخه کې کار کوم، او مونږ خپل لاسي توکي په عمده او پرچون ډول سره دغو دوکانونو ته وړو او دوی ته ورکوو. له ډېرو زیاتو ستونزو سره طبعا چې مخ کېږم، ځکه دغه دوکانداران هغه اخلاق او نزاکتونه چې باید وي لري نشته ورسره. او ډېری وخت مثلا کله چې زه دوی ته کالي ور وړم، ماته وایي چې دغه توکي چې تر څو خرڅوي نه تا ته پیسې نه درکوو، او بل دوی مونږ سره قرارداد هیڅ نه کوي. کله چې هغه کالي خرڅ کړي بیا وروسته له هغې نه بیا ماته وایي چې بله اونۍ راشه یا سبا یا بل سبا. همدغسې ورځ تر بلې هغه یو کس ډېر ستړی کېږي ورسره چې د دغو پیسو پسې. مثلا هغه پیسې به دومره نه وي لکه دوی څومره تا را غواړي. او بل غټه ستونزه دا ده چې دوی دغه پیسې ډېرې کمې کمې ورکوي. دلته تقریبا له ما سره ډېرې زیاتې ډېره زیاته مننه مریم امرخیل له کابله خپل نظر او تجربه را سره شریکوله. ورزو بلجیم ته له هغه ځایه محب افغان د انټرنیټ له لارې سره ملګری دی. که تاسو راته ووایئ په افغانستان کې دننه هم پلورونکي ناخوښ دي هم پیرودونکي، نو څنګه هلته په خپل ځای کې تاسو اوسیږئ، ستاسو تجربه څه وایي چې حالت څنګه دی؟ السلام علیکم. تاسو استاذ خبرونه ته ټولو لیدونکو او ریدونکو ته سلامونه وایم. وعلیکم السلام. افغانستان خو والله عالم خبر نه لرو، خو دلته چې دی هغه افغانان دي که نور خلک دی، هغه وروي خده د خپل مشتری سره کله چې ورزي هغه ته پډیر یو خلک جوړوي چې دی په کاري حالت چې ورزي هغه د نه پښتنه کې چې په کاري کومک درسه کوي د تخای چې ما غلطه پراته دي. بل لحاظ کو یو چی شی واخلی او ستانه خوخ یو څو ورځې بعد ورولي اغه در طبيعت ته واپس کی کی خبر نه شته. خپل جمن ته په خپل په بلجیک اوسېدلې د دې ځای د خپل استوګنې د سیمه تجربه تاسو ته معلومه شوې ده، څه نظر لري کچیر ته هغه څه چې ستا خوښ شوې دي هغه افغانستان ته ولیک ډول شی والته خلک په خپل ژوند کې عملي کړی؟ بلې ګرانه، دلته خدا سیده که یو چی واخلی او هغه خطا تخپل یو رسید لرکی د 14 ورځ د پاره که هغه 14 ورځ نه مخ کې هغه شیستانه خو هغه دکان ته ویسی نو بیرته د نواپس اخلي، او کوم دغه نشته دی د دې د خپل ممانعت نشته. په ډیر یو خلک یا په ډیر یو خندا کې یو خدغه د سیده تنه وي چې دا شی د افغانستان غوندي موریدلی بعضی افغانستان کې پم دغه شانی وي اخیسته دي د رو رضا ور وړې دي د بیت امر اور په نظر دا چې یو څوک یو چی له پلورونکو واخلي بیرته د ستنول حق ولر لشي. مهب افغان ول بلجیک را سره خبرې کول ډیره زیاته مننه. په کابل کې عادل خان شینوار هم را سره دی. نو عادل خان چې خپل اقتصاد لوستای د کابل په خبرو جلال آباد ترمن سفرونه کوي، نو تاسو دغه خرونه څنګه پرتل کوي، څه توپیر وینئ؟ السلام علیکم. سلام علیکم سلام تاسو ته او د بی بی سی رادیو تلویزیون ټولو او ریدونکو ته. زه خو به تاسو دلته د دکاندارۍ یا د بازار په حق لمانی زر د خپل تجربه ویم. بل خصوص د درې خارونو کې علاقې ډیر زیات کنه، هم جلال آباد او پلانډو کې چې تجربه وای. نو دلته خو زیاتره بل موم د سی ک په کابل یا جلال آباد کې مونږ دکاندار نه سودا واخلو، نو هغه مونږ داسې یو اخلاق نه کې چې هغه مونږ جذب کی او مونږ دوباره به هغه ته سودا غسر د پاره شو، ځکه اخلاق ډیر زیات خراب کوي یا درمان یو شی په چل کې خراب تیرې، نو ته مجبوری چې بزل باید ورنشي. او په پاکستان کې چې دی الته به دکانداران چې دی ډیر ښه اخلاق کوي او خو په مینا، یعنی تا دې ته مجبوری چې ته هغه دومره مینا درکې چې ته غنه یو څو اخلي یو سودا ورنوکي. اساس په نظر نه پدې معنی چې پاکستان کې یا پښتونخوا کې حالت د
سود سودا اخلاق لا ډیر یعنی مراتیږي خلک پیرودون کې ته پام کوي دغه حالت او غوښتنو ته. او بالکل لکه دوس خو یو مشتری دی هغه زیات هغه څوک خو چې هغه سره اخلاق وکي او خدغه په مینا مور باندې او څه خرڅم کې او مطلب دې کار مو شي دا هم خپل ته به هغه سینښت دلته خو کته ور باندې سامان ډیر وګوري ډیر زیاته مننه عادل خان شینوادي کابل لا را سره خپل تجربه شریکوله. نو خبرونه کې د فیسبوک یو دوا لاند نظرونه هم راخلو چې تاسو هلته راته پریښي دی. عبدالملک افغان په فیسبوک موږ ته را لیکلی چې په نورو هیوادونو کې پیرودونکو ته ډیر درناوی کوي او نصیب ګل خوش بیا وایي چې په کاروبار کې اخلاق ډیر مهم رول لري. د اخلاقو ترڅنګ صداقت هم مهم دی ځکه دی وایي چې ځینې کسان اخلاق لري خو رښتینولي دی وایي چې بیا نه لري. تاسو راغئ نن موږ پرونه مو هم دومره و لټولو غدنوال او تاسو درنو کتونکو مننه چې را سره ملګری وای. پروګرام پر ځینو انزورونو پاتره سوچې مخته مو راستولیو. ښه وخت.